السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه چې تاسو ته پته ده قدرمنو چې مونږه د وکیبلري یو سیریز سٹارټ کړی، ټرای کوو چې هره ورځ دویمه ورځ دریمه ورځ بعد نوی ورډ راوړو او د هغې ورډ لپاره نور ورډز مونږه هم استعمال کو چې به زمونږه په وکیبلري کې اضافه وشي. نو د نننۍ ورځ دپاره مختصر راځم لیکچر طرف ته. د نننۍ ورځ دپاره زموږ سره دی دا ورډ دی ابجکټ. دا دی مطلب دا دی اغوا کرنا. مونږ چې وایو چې څوک پټول تختول وغیره، نو د هغې دپاره زموږ سره دا کیډنیپ ورډ هم راځي، دویم د دې لپاره دا راځي، بل سټیل ورډ وله هم راتلی شي او کیری آف ورډ وله هم راتلی شي. تاسو ته دې پته وي چې دا زموږ سره په خپل منځ کې سینونیمز دي. د سینونیمز مطلب دا دی، زه بار بار لیکچر کې روایز کوم چې سیم ان مینینګ مطلب د معنا د دې یو شانتي ده. اوس که سوچو کې دا ورډ مینینګ سوري دا دغه چې دی دا ډفرنټ دی، سپیل هم ډفرنټ دی او د دې پروننسیشن هم ډفرنټ دی، بټ د مینینګ از سیم. نو او اگزامپل مې ورکړی دی چې someone abducted my student مطلب زما سټوډنټ چا څه کو، اغوا کو، پټې کو، وتښتاو. اوس د دې دپاره انټونیمز دي. د انټونیمز مطلب دا دی چې دا یې مې ورکړي اپوزیټ ان مینینګ مطلب په معنا کې څه چینج چې د دې اپوزیټ وي. نو د دې لپاره اپوزیټ اوس څه شی راځي؟ ریسکیو ورډ وله هم راتلی شي، بیا ریسټور ورډ وله هم راتلی شي او ریټرن ورډ وله هم راتلی شي. د کیډنیپ سټوډنټ واز ریسټورډ to his home. اینه که دلته سوچ اوس موږ وکړو دا سنټینس مطلب کم کیډنیپ سټوډنټ چې کم دی هغه څه شو خپل کور ته مطلب واپسو میلاو شو. نو زما یقین دی تاسو په دې باندې پوه شوي. که داسې څه مسئلې تاسو په کمنټس کې ماته بالکل کلیر ویلی شئ. تھینک یو سو مچ. انشاءالله سی یو نیکسټ ټایم.